بسم الله الرحمن الرحیم کچیر تا غواړی شي دا معلوم کی چې مطلب زمونږ په خلکو باندې څومره پیسې دي په مونږ باندې خلکو څومره پیسې دي او د هر یو ایکسپنس جدا جدا لیجر کتل غواړی الکتریسټی بل مونږ څومره کړه ده صحیح شوه مثلا زمونږه انکم څومره ده ایکسپنس څومره دي انګلیش انکم څومره دي کمپیوټر دا شین ټول په ریپورت کې دي ها اولدار کچیر ته غواړی شي اوټستانډینګ تصدیق شي داتا پرنور چې کومه کمپنۍ موږ جوړ کړې و دا ز شټک شټ کوم او بل خلاصوم کم یو پرنور چې موږ هکړه دا خلاصو مثلا د سورتوي سلسل پرچیز موږ جوړ کړو کنه هغه کې خو شي نو زما صحیح شو سلس ان پرچیز باندې کلیک کړو کټس صحیح ده او دې کې رازم چې ته ډسپلی ته رازم رازم چې ته سټېټمنټ اف اکاونټس پر سټینډینګ ته رازم کارډ سیور د کې مشتری چا خو یو کار کو درو سه جوړوم دی لکه دا پوښتنه ملي وګورئ صحیح اعظم شي تا خریداری کوم انوینټری ګورم شته کوم شته اور انوینټری زمونږ څه هغه ایټم شته ډیسپلی باندې کلیک او شته یا سه اخر نو سه خر سه نو سیدا په نقد باندې نه اعظم اکاونټینګ وشه تر اعظم سیلز ان پرچیز کوم صحیح سیلز ان پرچیز کوم ول صحیح شو پرچیز ها پرچیز نمبر چی شریستا نو تم شیزما پرچیز آرڈر نشته خو صرف پرچیز نمبر 1 دی بلان در اغلم چانه پرچیزینګ کې پاور لینک پرچیز کوم زمګه چی شي دا وینډر دی سپلایر دی نو بل اند اف لیست هم زکه موږ آرڈر نه کړل او دا ډیټیلز میډل سین نه کوم اسکی کوم تل د کوم اکاونټ اخلم پرچیز اکاونټ اخلم موږ کې چی شي تاسو نو واغستلو پر زم سن ډیلیټ ټیوب موږ نه لرو نو واغستلو نیو نمبر ته مخه دلته ماته وي دا تا کوم مثلا آرڈر کړی دا آرڈر نمبر ته درې کې ځم شي نه نوټ اپلیکیبل آرڈر نمبر نه دی سر نه څه کومه هغه کوم ته ګډاونس کې کوم ګډاونس ته لګی ته زه فرض هم دا ننګرهار مین افس ته لګم سو دا نه اخلي د لستانې دا نه په 100 روپے دی ولا 1000 روپے دی یو لګو کوم شو بس نو څه نه انټر کوم بس انټر سیف صحیح شو همدارنګي راغلم زه څه کوم اوس پیمنٹ باندې کړه غواړم صحیح شو اوس سیلز کوم سیلز زورتم چیز ما سیلز نمبر 1 دی صحیح ده سیلز چاته کې کاری مخلص ته کوم ها کم دلته خدا څنګه مثلا ډیلیور کړي او دا غو آرډر تاته کوم آرډر مړه دکړه تم نه نوټ اپلیکیبل صحیح شو بیا لاندې راغون بایر ډیټیلز په لیکم چاته مثلا سیل هغه کړی سیلز کو کاری مخلص معلومات لیکم ها دلته زموږ یو اکاونټ به تاسو په نوم دو سره اکاونټ زده سره کړی زه تم چې سیلز ما نه چاو کړو ډل انسپایر نه شو نو نو سونه وی دانی دي کنه زه نو وی دانی زه خرڅو ما دلته نو ټاپ کې ولا کوم ځکه کدی مټ آرډر نمبر نه ذکر دا کم ګډ ډاونز نه تور تور کې دا د مثلا چاو کی تلاشی نه غره کی صحیح شو دي نه تور کوم دي نه ور کوم ته بالکل صحیح ده سو دنه تور کې او تم چې پر مثال از نوی دانه خصم پر باندې دانه 100 روپے دی 2000 روپے دی 100 روپے شو یو لکو 8000 روپے شو دل تم سره خلم نوٹ اپ اینڈ اف لیست تخم سوری او بیا لاند رازم نریشن کی سنید کوم یس م کلک او اوس راز او ګورم ام زمنګ اکاؤنٹ پیبل او اکاؤنٹ ریسیبل وړشت دی ریپورت راغلم د تم چې ماته خو ورو شیو خاص سټیټمنٹ اف اکاؤنٹ سره زما او څنګه کی ماته ریسیبل 100 روپے دی زمنګ یو لکه 8000 روپے لیک مخکې چې خرڅ کړو کنه نو بل ټیبل موږ باندې 100 روپے دی لیو لګ روپے دی د چا دی کلیک پاور لینک دی چې شری کړي یو پرسیز د کړي پرسیز نمبر 1 دی چې شری لست اندل لټیټی چې سر د خلاص شو دی باندې بل علی جر چې تا ویل کنه چې هر یو جدا جدا علی جر غواړم به تر ازم دا شټ کوم او نوې کمپنۍ سره کوم کم پرونه موږ کم جوړ کړو دا قضاوت دا کنه انسټیټیوټ یا انجوکیشنل انسټیټیوټ انسٹیٹیوٹ صحیح تھا دے پانی مکلے کو دے مکلے کو خلاص کر رہا ہوں چیر تھا
display باندې چې کلک کوم دلته موږ سره ګورو یو ډیبوګ ته چې هغه روزمره د اکاونټ ترانزیکشن چې کوه غنه موږ راځو چې ترازو اکاونټس بوګ ترازو چې ترازو اکاونټس بوګ باندې کلک کړه دلته موږ سره شي دی لیجر کم لیجر قتل غواړي زه یار ګورم چې دا آیلز ترننګ نه موږ څومره پیسې لاس دامت آیلز ترننګ نه تا یو جنرال جنرال انټری کړه نمبر 1 دی 1000 روپۍ دی لاس سره وړي دی چې یو اکاونټ دی پریډیل انکم پاګه کې راچی شوې دي انټر شوې دي بل بل ما سره یو بل جرنل انټری چې پنځم نمبر دغه کې نظر دغه مکمل ډیټیل راځي خبر خو شوې دا دې پدې نو امدارنګ زه راځم څه کوم زور تم شهر د څه چلو کا چې ما ته ته الکتریسټي ایکسپنس ہے الکتریسټي ایکسپنس تا یو انټر کړی دا 5000 روپۍ او د کوم اکاونټ نشي دا هغه کړه پیسې تللی دي کنه کریډیټ شي دا کوم اکاونټ کیش اکاونټ کلیک وکړه اټول ماته کوي سو ګور کیش اکاونټ کریډیټ شوه دی مده کې نور ایکسپنس هم دي نو یو پکې موږ سره 100 روپۍ الکتریسټي ایکسپنس دي الکتریسټي ایکسپنس 100 روپۍ دي 5000 روپۍ دي ګوره او دلته ماته وایي ګوره 100 روپۍ دي 5000 روپۍ دي انور هم شته پکې خدا غي یو اکاونټ ماته کوي صحیح شو نو کچېری ته نور هم د څه غواړي نور هم کتل شي صحیح ده بل سیلز ريجستر کتل غواړي ډایرکټ پور ما څومره سیلز کړی دي نشته پکې څومره پرچیز مکړي نشته خو څومره غته کانو انکم دي کنه دا سیلز پرچیز نه دي جرنل ريجستر ګوري ها دلته برازي سیل ريجستر ته برازي یو جرنل دا جرنل مثلا جرنل فرست کړی یا روزما جرنل زرت راز مثلا دا اوس پرې ما څومره سیلز هغه کړی دي انټری ان کړی جرنل ټول ما ته خبره اول نمبر جرنل دا دی دویم دا دی دریم دا دی څلورم دا دی ټول جرنل کې څومره انټری ما کړی دا ټول دې سره ما ته خي ټول 100 روپۍ دي مثلا دا جمع کړي ټول مې ته خي صحیح ده نو دا دې لپاره دا ته خپلم کول شل ته وسل دا ګور لیکلی پرچیز ريجستر ما ته وخه سیل ريجستر وخه ګروپ اوچر ما ته وخه ګروپ سمری ما ته وخه دا ټول ګروپ سمری دي دا د شین دي چې تخپلم کار کړ کیش بوک زکه تل غواړم کیش بوک زما ده دي کیش بوک کیسمو مثلا یو بینک اکاونټ سی پکې یو او ټول چې شه دین دی او زیبان دی یو لګو پیډ پکې صحیح شو مطلب څومره پیسې دي مثلا نو په دې شکل باندې راځو نن ورځ خپل نوې درس شروع کوو زمونږ نوې درس شروع نن ورځ په ماستر کې نن موږ په ټیلی کې امپلوی باندې کار کوو امپلوی څنګه جوړیږي هغه د ګروپ هډ څنګه جوړیږي صحیح شو مختلف ډپارټمنټونو څنګه جوړو هم دې باندې باس کوو سبا ته خیر سره به پرې باندې کار کوو چې سیلری څنګه دا سین کوو صحیح ده هغه څنګه سیلری هغه تور کوم اوس وګورم زمونږ د کوم کمپنۍ موږ جوړ کړل قضاوت مزاوت وزو تاسو هغه خپل کمپنۍ ته سلیکټ کمپنۍ دی باندې کلیک کوو صحیح شو دا شو دا مفلاس کا اوس زما دل تاسو ګورم ما سره نه کوم امپلوی شته نه کوم بشه شته صحیح شو ځکه چې امپلوی مونږ سره بای ډیفالت آف دی پیرول سیستم مونږ سره آف دی امپلوی مستقیم پیرول پورې ارتباط لري او کچیر غواړو چې مونږ امپلوی جوړ کوو دا مثلا پیرول سیستم جوړ کوو به مونږ پیرول اپشن د کوئ د ټیلی د فیچر نه ان کو شارټکټ کی F11 دی په دې باندې مطلب F11 کې زمونږ کار انونټری سر نشته دی ټاکسیشن سر نشته اډټ فیچر سر نشته زمونږ شي سر دی اکاؤنٹنگ فیچر سر ته بچ راغلی تل تاسو ګره مو سړی راپشن دی مونږ راځو مستقیم یو کمانډ دی په نوم دو مینټین پیرو دا اف دی زو تم چې دا چی کوي مو ټول کینټر نه پکې چی اس چی دا دا مې کله یس کلیک او انټر کلیک کوم انټر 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 لاند راځم زما چینج سیف کی ز بیک راځم بیک کلر راشم دلته وګورم ما سره بل کمانډ راغی په نوم دو پیرول انفورمیشن لاند مې پیرول او چرم راځي چې د اوچر نه به مونږه پیمنٹ کواري و امپلای سر اعظم پیرول انفورمیشن پیرول انفورمیشن کې مونږ سره ډیر کمانډونه ډیر خبر ډیر چنجال نه اول راځو مونږه په امپلوی باندې کار کو پچیش باندې کار کو امپلوی باندې کار کو په امپلوی کې اول موږ سره ګروپس ته بیا امپلوی دز زم اول ګروپس جوړو ما ګروپس نو مطلب دا رشي تاسو سره شي دا امپلوی دي مثلا یو اداره کې یو کمپنیانو کې زیاتره سیلز بخشي پکې صحیح شو مارکیټینګ بخشي پکې ډپارټمنټي پکې آمدانه کې موږ سره پروډکشن ډپارټمنټي کوم مثلا ته د یو رسمي اداره کې کار کوي اوس زم مثلا یو دفتر کې ما کار کوله هغه کې ټیکنیکل ډایریکټر جداو ایچ آر ډایریکټر جداو
फाइनेंस डायरेक्टरेट जुदाओ, ऑपरेशन डायरेक्टरेट जुदाओ, खबर पूछ वे एनरोलमेंट डायरेक्टरेट जुदाओ, जो उस वार्ड में दाग सीधा डायरेक्टरेट डायरेक्टरी जोड़ को, नो जरा जम एम्प्लाई ग्रुप से जरा जम फिल एंड मास रईस ग्रुप निश्चित रीज़ कर देता सफर सफर खाई, जो अवल राजम सिंगल हम कॉलेज या वो मल्टीपल हम कॉलेज सिंगल के लिए जरा बाय डिटेल कार कॉलेज शुरू कर मल्टीपल की बाय डिटेल ना दे, जरा जम अवल मेन ग्रुप छोड़ों दागा मेन ग्रुप लांड भी अंडर सब ग्रुप नोर छोड़ों में, चाहे मेन ग्रुप भी आदो प्राइमरी ग्रुप लांड रह जी, मसलन जरी कमा टेक्निकल डायरेक्टरेट रियासत तकनीकी आगे की भी हम सर मसलन आईटी स्पेशलिस्ट है आईटी मैनेजर दे सॉफ्टवेयर इंजीनियर दे डेटाबेस मैनेजर दशियन आपको सही शुवा एचआर की मसलन लिख में एचआर मैनेजर शु कैपेसिटी बिल्डिंग मैनेजर शु पे की मसलन अटेंडेंस ऑफिसर शु दशियन आपको राजन अजमा हमेशा द मल्टीपल ग्रुप्स होखी तो कदे की चली खपासा ना करगी दल द ऑल आइटम्स रख लो और कदल तब मसलन जोड़ को क्रिएट के बदल द टोल अंडर चेयर है जी प्राइमरी रजी आल्टम प्राइमरी रजी खुदलता अंडर एम्प्लॉय ग्रुप चेयर है जी ऑल आइटम बाखली बे दक जी की बे मुसर अंडर प्राइमरी रजी सही उस मसलन जवाड़म ची मसर अवल दे टेक्निकल डायरेक्टरेट दम अंडर चे प्राइमरी मैं यो छे दी बिल जिली कमा फाइनेंस डायरेक्टरेट बल जिली के मा एच आर रियासत डायरेक्टरेट ज्यादातर वजारतों की दख सीख बल जिली के मछे मसलन ऑपरेशन डायरेक्टरेट बल में तोली को फाइनेंस एच आर ह्यूमन रिसोर्स बस हम दाखिल उड़ान लिखा सही था अब ब्याज सको मा ब्याज लिख कम ची जनरल डायरेक्टरेट में लिखो दासलो दान में लिखो बस दे एंटर क्लिक करो मा सेव के बिल्कुल यस सेव में का उत्स को मा उस राजम दल तबिया आल आइटम्स अखल मा दल द आल आइटम्स लिए अखल मसलन लिखा मॉडल रियासत तकनीकी लिख कम ची आईटी मैनेजर अंडर टेक्निकल डायरेक्टरेट बल लिख मा डेटाबेस मैनेजर अंडर टेक्निकल बिल्डिंग कम ची नेटवर्क मैनेजर अंडर टेक्निकल बेली कम ची आईटी ऑफिसर द अंडर बेली कम ची डेटाबेस ऑफिसर बिया दाली कम अंडर बिया जली कम नेटवर्क ऑफिसर बिया अंडर टेक्निकल डायरेक्टर अमदार अंगे जली कम ची फाइनेंस मैनेजर अंडर फाइनेंस डायरेक्टरेट फाइनेंस ऑफिसर अंडर बजट स्पेशलिस्ट अंडर दामोदर सर बल जी कम छे एचआर मैनेजर अंडर एचआर डायरेक्टरेट एचआर ऑफिसर अंडर एचआर डायरेक्टरेट बेजली कम ची कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफिसर अंडर एचआर बिल्डिंग कम ऑपरेशन मैनेजर अंडर ऑपरेशन डायरेक्टरेट ऑपरेशन ऑफिसर अंडर ऑपरेशन बिल्डिंग कम मसलन परचेज या प्रोक्योरमेंट प्रोक्योरमेंट ऑफिसर अंडर ऑपरेशन शुपे के बल जिले कम छे मसलन एडमिन ऑफिसर अंडर ऑपरेशन दौसो गोरा माठो लखपल लगा डिपार्टमेंट ना जोड़ को अगर नरु सराजम एंटर क्लिक करो मा असर तो है मा यस यस योर रियासत घट उम्मी रियासत ताठोल जोड़ कल दौसो गोरा दागो मुकामल लेट्स उस राजम एम्प्लॉय मुशाखस को मा राजम चीज तब बैक उसमें दीजिए ना बिया बैक दीजिए ना हम कतले शिव अगर जिन्हें हम कतले शिव रेशु था और डिस्प्ले पारा ना कहीं राजम से कम एम्प्लॉय जोड़ो मा एम्प्लॉय बने में चकले गुप्त एम्प्लॉय ग्रुप दा ग्रुप शुभ क्या लगा का आवानो सिंगल ग्रुप और मल्टीपल ग्रुप लगा सही शुमा इन्वेंटरी की जरा राजम एम्प्लॉय की सिंगल एम्प्लॉय वाले शे मल्टीपल सिंगल की गुरखा बाय डिटेल दे इल्ता ओके शेर से मल्टीपल वाखला मा
ملٹیپل کې دای خو به دونه بای ډیټیل نه دی زه فرض مثال څه کومه یو سوداني بای ملٹیپل جوړم بای سوداني سنگل الټم ال ائټمز واغست ال ائټمز کې ځلیکم چې اول مونږ سره محمد اسلام صاحب زاده دی انډر چی شریز یو تن دا ائټی مان ډایریکټر دی ډایریکټریټ ټیکنیکل ډایریکټریټ یا ائټی مان دا خو غلان دی ناراضی رئیس دی دا ها نہ یو ہز دا ٹیک رہا جو صحیح شو خو رئیس ویسے شنو خپل رئیس دا کانو بیا دا نور پوزیشن نه دی ار یو یو کس پر شنو او پر بیا دا نور چلی انڈر او دا ټول امپلایز مال لاس لاند راځي کنه زما در ریاست نه زه خو رئیس شوم پکې صحیح دا دا ریاستونه دی دا لکه مین ډپارټمنټونه شوم سره ما ته ویل کول کی سب یو مین جوړ یو سب جوړو دلته جوائننګ ډیټ کی زدالی کوم تم چې دم سره فرض مثال اول د دویمې 2019 باندې کار شروع کړل فبروري باندې فبروري نه جنوري اول د اول 2019 جنوري شو صحیح ده بل لیکم چې سلام صافای دا ما سره چې شری زوتم چې دا ما سره آی ټی مینیجر دی پکې دا مثلا په اول د اول 2019 کې راغلی دی بل ما سره سرباز خان دی دا ما سره چې شری وتم دا ما سره آی ټی افسر شو پکې بس دا د کرن ډیټا خپل کم ډیټ شو کمپیوټر کې سب صحیح پات دا بل ما سره ولی دی قصې ګورو دا ولی ما سره آی ټی منیجر شو آی ټی افسر شو صحیح پات بل ما سره ډیټا بیس منیجر شو پکې بل ما سره شفیع الله دی دا ما سره چې ډیټا بیس افسر شو پکې بل ما سره شکیل لے شکیل خان دا ما سره نیٹ ورک مینیجر دی چی شری نیٹ ورک مینیجر بل ما سره نقیب دی دا ما سره شری نیٹ ورک افیسر دی ما سره دا مشور سره دا میدل ته جوړ کړو یو څو نورم جوړو ما بیا زم سنگل باندې جوړم ګورل ته معلومات مونږه مکمل نشو لیکل دلته الته کمال یعنی په ګروپس ملټیپل ګروپس کې همیشه مونږه کم معلومات وړي بیا ډیټیلز شور کې بیا سنگل کې کی انټر میں کلک کرا سم دا وشو بل ځلې کوم چې مثلا وحید شما سره وحید ما سره مثلا فائنانس هغه دی پکې فائنانس ډایریکټر دی پکې مون سره بل جمال دی ما سره بل نوم لیکم کمال دی ما سره خیر دا جوړو ما بل لیکم علی دی ما سره جوړو ما ها بل خان دی ما سره اوس راځم برا پدې میں کلک دا ورته ما سره بیچ سپیشل ایشو صحیح شو بیا دا کس ما سره شي شو بګي بل ما سره دی دا فائنانس منیجر شو بګي صحیح شو دا کس ما سره دی ودم چی فائنانس افیسر شو ما سره دا کس ما سره دی فائنانس بجټ سپیشلیست کومل ترې بجټ سپیشلیست بار دا دی ما سره دا کس صحیح شو دا مو شو بګي همدارنګ زر اعظم لیکم بل ما سره مثلا حضرت ولی دی حضرت ولید پکې او دا موږ سره چې دی فائنانس مو شو او آی ټی مو شو موږ سره فقط هغه پاتې دی اډمن پاتې دی ښه ته چې دا ما سره اپریشن ډایریکټر دی پکې بل موږ سره منصور دی بل موږ سره مثلا پرویز دی صحیح شو او بل موږ سره جانان دی دا کسان دی لازم منصور مون سره سکارا دی دا مون سره اډمن افسر شو مثلا دا ما سره سکارا دی دا لاندې لازم علیکم ورته چې یاره دا ما سره دی اچان خو پورته شي بری اپریشن نه نه اچار روسه جوړو اپریشن مینیجر شو مون سره اپریشن ډایریکټر جوړ شو صحیح شو او دا غبل اپریشن افسر شو مثلا یو بل پریکیورمنت افسر پات شو بل مون سره اسلام دی دا مون سره چیری پریکیورمنت افیسر دا موږ په ملټیپل باندې جوړ کړو تاسو منټر کلک کوم انټر سیف کې بالکل سیف کوم دا جوړ شو خود ته ډیټیل موږ نه دی ورکړي ډیټیل پاتې دی ډیټیل څنګه اٹکول شي چې کله زه ډیسپلی تر شم ګورم دا هر یو جوړ شو دی کوم نو ډیټیل دلته نه لري دا ډیټیل وګوره دا ډیټیل دته صفر دی دونه راغلی چې اسلام ډیسپلی نیم ان ریپورت اسلام دی دا انډر شری پریکیورمنت افیسر دی چې دا انډر پرکیور اپریشن ډایریکټر خبره پوښمه او دغه جوائننګ ډیټ شری
Salary is defined shape da? No. No defined shape. Date of registration. No rhythm nishta baki. No date of para kachir ta gwaad chita aga ki no biasa chal ko razu alter ta. Masalan za gwaadam chay Muhammad Islam alter kam. Dam sara chi shay Muhammad Islam. Alias name liki urta wili kakana liki? Mali ka zarud nishta. Alias name chishta baki ki? Alias name khulas num ta wili ki ki. Sish. Khabar apoi shwe. Masalan stanum zmanum Muhammad Islam zilikam M-I-S. Sish. Ya short name. Sish. Sayida? Dari turki. And Chishari technical directorate, they say that. A list of groups that are in the Bell of the technical directorate, Sarakam group, de? Primary group, the Anur subgroup. Ha joining datum da da kare. Salary was no co, Kushiri salary, yes, click with the no option in the resented as in salary, Masalan Munga, your basic salary work up again. Educational allowance work up again. Say that Masalan Munga or educational allowance up مثلاً اگه ده تقاوت پیسی دکارت کو پکی نور پروفیشنل تاکس دکارت کو اگه به جدا خبر دکاوت پکی مدل تا فیلن سور تو بی؟ نو دل تر ازو دیت آف ریجسٹریشن او ریٹائرمنٹ پکم تاریخ پانده سوری ریجسٹریشن نده ریزگنیشن دو ریٹائرمنٹ دیت کم تاریخ ده مثلاً دا ریٹائر کی اس افغانستان کی چه عمر ده پینزش پیتو کالو تو رسی گی؟ ستا خبر ختم ده نتو چکلا جو هغه ولیکه کنه وزل ته زګورم دلته زیکسل خلاصو یو مثال درته کوم زما مثلا دغه تاریخ باندې هغه دی سورته وای برد دی ګور لیکم چی ڈی او بی ڈیٹ اف برد او بیا زه لیکم چی ریټایرمنٹ ڈیٹ ریټایر ڈیٹ ریټایرمنٹ ڈیٹ څنګه پیدا کیږي ته خاصې ته ګورل ته زل ته لیکم چی زما ڈیٹ دی مثلا د اتویشتم دو جولای دوزارو نونسو نوی فرض میسان نونسو نوی دامی توری داز ما دیت شو بگی زو زوارم جدوی نا پینزش پیتا کال روست زو ریتایر شما تیک ما ساوی دی دی آی اف سیش با سکو ما دا دیت اخلا ما خبر پوشوی تفاوت معلوم هم بگی خواه او کاما کرن ڈیٹ ورته لیکو ٹوڈے صحیح شوا او کاما د دې او د دې تاریخ په منځ کې ماته چیر راوړه ډیټ ا تفا مثلا یو ده ها د شکار کو کنه چې یو لن هغه استعمالو طریقې زیات دي خور کوي دا اوس زم لږ زر ګنګ شوی ما ډیټ لیکم صحیح ده ما سوي ډیټ لیکم ډیټ مې لیکو دا ایر داخلم پکې کاما نو شان 00 اخلم صحیح شوا مان ته انټر کلک کوم ما ته چې ریټایرمنٹ ډیټ سورا سي نو څه سلو شپې ته ځکه پینځه شپې ته کلنې کې سره ریټایر کیږي کنه خبر پوښې نو چې پینځه شپې ته کلنې کې ریټایر کیږي دلته دغه د تیر تاریخ نه دی ډیټ اف برت د دې میاشتې د نور شین په نظر کې نیول دي نو دا زما فرض مثال تاریخ شو نو نو سو سلو نو کې نومبر دیرشم کې صحیح شو دلته تکول شاغړې ته ولې کې صحیح هر ډېر چې لیکي زه اسکیپ کوم په درد نه خوري بل جنرال انفورمیشن تر ازو جنرال انفورمیشن کې ما ته وایي چې امپلای نمبر چې هر امپلای ځان ته یو نمبر لري البته ما سره کارت ته ځخې مده وګورئ دې کې امپلای نمبر کې کړل دا اوس وګوره امپلای نمبر دلته چې لیکلي امپلای نمبر صحیح ده دلته بل امپلای نمبر لیکم مثلا ما ولیکې چې WIG 0 0 مثلا یو سلو دویش دا امپلائی نمبر شروع کی صحیح شما بل ڈیزائنیشن مطلب دا رہی چی دا کس سکارا زورت ہم چی دا کس من سارا کمپیوٹر ٹرینر دے پکی او سکار کی مثلا فنکشن چی دی ٹریننگ ور گئی خبر پوشوی دا دو کار دے پکی لوکیشن چیر دا دے دو مثلا زورت لیکم چی WIG فرض مثال مین آفیس میں تو لکھو صحیح شوا بل جنڈر دے چھی دی میل دے ڈیٹ آف برد تو لکھا ہر سے چھی لکھی آو دو وینی گروپ تو لکھا مثلا زلی کم چھی او پازیٹیف صحیح دا بل فادر اے مادر نیم تو لکھا مثلا فادر نیم تو لکھا چھی سیف دی بل دخزی نیم تو لکھا مثلا بطمو لکھا چھی ارز مثال پروانا صحیح شوا ایڈرس چھی تزو تو لکھا چھی کابل کوٹے سنگیدہ متولی
بل ایڈرس کې زیات لیکل شي کانټاکټ ډیټیل مته لیکل شي دا کانټاکټ ډیټیل شو کې او بل ایمیل ایڈرس مته لیکل شي دا بیرکس ایمیل ایڈرس شو دا چې کله لیکل کېږي خود پیمنٹ ډیټیل راځي کچی رتا اداره مونږ ته پیمنٹ کوي کوم بانک په درو باندې پیمنٹ کوي مثلا زوته ای آی بی مته لیکو برانچ کوم برانچ ورته شي مین برانچ په درو باندې یا مثلا مختلف برانچونو باندې کله شي به صحیح شو بینک اکاؤنٹ نمبر د سرشتہ کنيشت ورته شي مثلا فرض مثال ڈبلیو آی جی ای آی بی فرض مثال سل یو دام زر یو مته لیکو بل دغه آی ایف ایس کوډ او ایم آی آر سی کوډ هم داسې یو کوډ دی په دغه اکاؤنٹ نمبر کې ستاره کیږي ما ته دقیق معلومات نشته چې خو دې ته ضرورت نشته چې موږ ټول ولیکو سټیټیوټری ډیټیل چې دی دا دې لپاره استعمالي یعنی قانوني نور معلومات کې لیکي مثلا انکم ټاکس نمبر شو پکې صحیح شو چې چې تا ټاکس ماکس اخلي انکم ټاکس نمبر هغه شامل تر کې پکې همدارنګه موږ سره دا پی ایف او ای سی نمبر دا جدا نمبر نو دی ټاکس لپاره استعمالي کې دغه سي دا معلومات ولي کې انټر پکې کې او بیا ته چې دا سیف کې بالکل سیف کې یس کلیک دا موږ سره چی شو جوړ سیف اوس چې په دې باندې کلیک کوم هغه مکمل معلومات ما ته راکړي نو ښه خبردار شي لکه اوس چې څنګه موږ تاسو ملټیپل جوړ کو سنگل ترې شو یو یو نمبر مثلا ما سره وحید پروانی دی صحیح شو پروانی دا سنگل کې جوړه یا او سنگل کې اول نه به جوړه اول نه به جوړه ګور دا موږ یو دنه جوړ کوم جنجال وکي او ملټیپل کې هغه آسان دی دلته راځو لکه ته کچې د سیو انټرنیشنل اورګنایزیشن ستانشته دی وړو کې اورګنایزیشن دیس از ورچ ټو ټول ډیټیل ورکي ملټیپل کې سنگل کې سنگل نه ملټیپل کې جوړ کا ځکه ملټیپل کې ډیټیل کم غواړي زر جوړيږي او په سنگل کې سټپ بای سټپ ایز زر کته تسلی جوړه یا به موږ د مور نوم سکو مخازین نو مسکو پلان نو باندې سکو دا خبر پوه شو انت کې سنگل کې یو کا ډیټیل ورکای به سنگل نو کو ډیټیل نو ورکای دا سنگل اوس او ګره انډر چی شه راځي ته تم شیدا مون سره مو سره یو شه پاتې کنه چی شو ایچ آر پاتې کنه زه مثلا ایچ آر ډایرکټر شو نور جوائننګ ډیټ شو پکې سیلری میلی د شنه کې نه ټول معلومات لیکه او انټر کلک انټر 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 خبر کلاس شو دا یو بل اضافه جوړ بل اضافه جوړ نشو یو قسم اضافه کو صحیح ده با اضافه کو پکې بدل تراش مو سره بنو چې وحید پروانی دا کس راغل ته مس صحیح شو دا مو سره چی شي دا امپلای جوړول ام پر سنگل باندې ام پر ملټیپل باندې دا په امپلای کې امپلای ګروپ جوړول ام پر سنگل باندې ام پر ملټیپل سنگل مونږ ولې زما خیال امپلای ګروپس هم ویلې هغه شی د فرق نه کوي صحیح نو مرتور کې مثلا ګروپس نو مرتور کوم زه تم چې مثلا آی ټی افیسر صحیح انډر چی شه راځي آی ټی افیسر شته مثلا آی ټی افیسر مثلا ځلې کوم چې آی ټی سکیورټي افیسر آی ټی سکیورټي افیسر دا مې تورې کوم انډر چی راځي دا انډر آی ټی ټیکنیکل ډایریکټریټ یو شی فرق نه کوي صحیح دې کې ته سیلری ډیفاین کړي کنه ډیفاین کړي کوم دې ته سیلری ډیفاین کړي یا څه ته کني ډیفاین کړي نو نو ګروپ ته کوم سیلری نه ډیفاین کو نو ته کوم سیلری ډیفاین کو نو همیشه ګروپ ته لپاره به سیلری زیاتره وخت نو اخلو ته خبر پوښوي یو شیبل کار کو دا به تر ډیلیټ کو ما غراغ هم سر چی شو نو څوک مټ کو آی ټی سکیورټی افسر ها آی ټی سکیورټی افسر به تر ډیلیټ کو الټر تر ازم دا آی ټی سکیورټی افسر شو او ته دا سره ته چلتا ګور آر ټی ډی باندې کلک کوم لاندې آر ټی یس دا ختم کې بیٹه سره نشته ری ازم یونټس باندې کار کو قزاقه به سبات پرید یونټس به سبات وي صحیح شو